Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oyum semester grand mahsulun be ham har glas hila da chiroq aw jodo sege. Po ter dars ki munga muqannina ku tashrih kada che da ghe tsakha yow mawzu do shura mawzu wa pa pa magani mun bahs kur aw nima mawzu do shura baqi da chaga ba inshallah pa de dars ki mun tashrih ko nun mawzu che da munga do shura mashru'iyat de. د شورا د مجلس مشروعیت ته چې آیا شورا مجلس مشروعیت لري دینی سبغه لري کنه ګران محصلینو دلته که چیرته موږ غوښ شو د شورا مجلس د مشروعیت په حق له موږ لپاره مختلف دلایل شتون لري یو دلیل کې دې ته سوچ وکړو یو دلیل دا دی چې کله د عقبه دویم تړون کېده نو درې اویا تنه نبی علیه السلام د مدینې منورې راغل نبی علیه السلام ملاقات دپاره حج مراسم دپاره نو هغه ملاقات کې نبی علیہ السلام سره شکل ملاقات کیږي نو دا غوڅه دولس کسیزه ټوله برابرۍ نبی علیہ السلام دولس کسیز هیئت دا غوڅه برابرېږي او په ورته مسایلو کې ورته ویل کیږي چې په ورته مسایلو کې به د دین مشوره واغستل شي نو د عقبه دویم تړون کې چې ده نبی علیہ السلام د دغه ټولې نه دولس نفره غوره کیږي د مشورې صلاحیت ورته سپارل کیږي یو مجلس د مشورې جوړیږي چې په مدینه کې دغه دولس کسه چې دی دا به هغه کسان وي چې نبی علیه السلام ورسره به مشوره کوي په ورته مسایلو کې ورسره مشوره کیږي چې د هغې د جملې څخه نهه د خزرج د قبیلې او درې د اوس د قبیلې څخه موجود شول او هغه وټاکل نبی علیه السلام د مشورې د مجلس یو مجلس د مشورې ورته جوړ کړ چې تاسو سره به نبی علیه السلام وخت په وخت مختلفو مسایلو او مختلفو برخو کې تاسو سره مشوره کیږي همدارنګه کله چې نبی علیه السلام مدینې منورې ته هجرت کوي هلته چې دی د صحابه یو مجلس جوړی د شورا یو مجلس جوړی چې اووه تنه د مهاجرینو له جملې څخه اووه تنه د انصارو د جملې څخه یعنی دغه څوارلس کسیز هیئت جوړی او یو د شورا مجلس جوړی چې په ورته پیښو کې به دغو څخه مشوره اخیستل کیږي بیا راځو چې کله مشوره اخیستل کیږي دې ته یو ځانګړي صلاحیتونه مسؤلیتونه او مکلفیتونه لري چې موږ باید د دې صلاحیتونه ووایو چې د شورا د مجلس صلاحیتونه څه دي نو په اسلامي دولت کې ملي شورا چې دا یا د هیواد په سطحه شورا چې ده دا یو ځانګړي صلاحیتونه لري په اسلام سیاسي نظام کې یو د هغې صلاحیت څخه دا دی چې د دولت د رئیس نوماندول هغې سره بیعت کول او بیا د بیعت څخه وروسته یې عامو خلکو ته وړاندې کول چې دا مهم صلاحیت دی د شورا د مجلس د غړو د اعضاو دا د چې دولت رئیس به دونو ماندې لکه مخکې په درسونو کې موږ دې ته اشاره هم کړې وه چې دغه هیئت چې دی چې کوم شورا مجلس کې کینی دو به د دولت رئیس انتخابوي او دې سره به بیعت کوي بیا چې دی د دې نه وروسته بیا چې دی ټولنې ته وړاندې کوي عام ټول هیواد ولس ته بیا وړاندې کوي هغو به ورسره بیعت کوي هغو به ورسره تړون کوي یو هغه چې دی صلاحیت د شورا په اسلامي سیاسي نظام کې دا د ولس د رئیس د دولت انتخابول بیعت ورسره کول او همدارنګه ټولنې ته د بیعت دپاره وړاندې کول دی مهم صلاحیت دی دویم صلاحیت چې دی د دولت رئیس او نورو چارواکو د اعمالو څارنه دا مهم پوینټ دی چې کله ملي شورا برابرېږي او شورا مجلس برابرېږي د دو یو وظیفه دا ده یوه دنده یې دا ده چې دو باید د دولت د رئیس همدارنګه د نورو چارواکو د دو باید نظارت وکړي د دو د اعمالو څارنه باید وکړي چې دو هیا دا عملونه یې د قانون مطابق دي د دو دا کړنې د قانون مطابق دي او که یا نو دا دې مهم د دې شورا مجلس چې دی د ملي شورا چې موږ ورته اوس وایو د دو مهم وظیفه دا ده او د دو دا صلاحیت دی چې دا باید څه وکړي د دو د دولت رئیس په شمول د نورو چارواکو د ټولو د اعمالو او د هغو کړنو څه وکړي څارنه وکړي همدارنګه لکه څنګه چې عمر رضی الله تعالی عنه چې کله خلیفه شو نو هغه وایي چې من رآ فی اعوجاج فلیقومه عمر رضی الله عنه خپله وایي د دولت مشر دی وایي چې کله ما کې تاسو څه کوږوالی ولیده او د قانون خلاف کړنې مو ولیدې نو
فليقومه ما توخه او ما ما توي چې دغه دغه کړنې د قانون خلاف دي دغه کړنې د شریعت خلاف دي تر څو پر ځاګه جوړ کم اکړنې جوړې کړم نو دا مهمه وظیفه ده دا دنده ده دوی چې دغه سي اعمالو او د کړنو څارنه وکړي دریم چې د دولت رئیس سره دولت په چارو کې همکاري کول نو او د نو مسایلو لپاره د قوانینو ایجادول مهمه خبره دا ده چې شورا مجلس چې دو دنده وظیفه ده چې دو به چې هر وخت کې د دولت د مشر سره دو باید همکار اوسېږي تر څو پورې چارې ښه پر مخ لاړ شي ځکه دولت رئیس ځان ته نشي کولی چې دا چارې پر مخ بوزي دو باید ورسره همکار اوسېږي او کله چې نوي مسایل منځته راځي نوي مسایل مطرح کیږي نو دوی باید په هغې کې څه قوانین جوړ کړي چې موږ مخکې مور ته اشاره وکړه تېرو درسونو کې چې غیر منصوصه امور دي چې هغې کې نس نشته قرآن کریم واضح آیات نشته حدیث نبوي نشته خو دوی به څه کوي دوی به اجتهاد کوي او د نویو مسایلو لپاره به څه کوي قوانین جوړوي نو دا مهمه دنده وظیفه ده د شورا د مجلس بل چې د دولت د رئیس او چارواکو ګوښه کول دي نو دا هم یو مهمه دنده وظیفه ده چا ده د شورا د مجلس ته کله چې د رئیس د دولت ځینو وخت کې په چارو کې ناکامیږي یا د دې باعث کیږي چې نور دا چارې پر مخ نشي بیولی نو مختلف عوارض راځي مختلف مصائب مصیبتونه راځي مختلف مشکلات منځته راځي او نو دې وخت کې چې دی نو شورا مجلس دا صلاحیت لري دا واک لري چې دولت رئیس همدارنګه نور چارواکي چې په خپلو کړنو کې غفلت کوي یا کړنې ذمواري نشي ترسره کولی نو کولی شي دوی ګوښه کړي لکه دې کې زیات یو مثال لکوم ممر رضی الله عنه په وخت کې سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه د کوفې دپاره ټاکل شوی و کوفې ښار دپاره مشر ټاکل شوی و نو دا چې د خلکو ته شکایت وکړه کله خلکو شکایت وکړه ممر رضی الله عنه هغه د هغې وظیفې څخه عزل کړه ولی د چارواکو عزل کول د وظایفو څخه دا په دې دلالت نه کوي چې دا چارواکی کمزوری دی یا دا چارواکی دنده صحیح په مخ نه ده بیولې کله کله داسې وي چې دا چارواکی ګوښه کول په دې خاطر باندې وي چې دې کې یو سیاسي مقصد یا هم د ټولنې مصلحت پکې موجود وي نو په دې خاطر باندې دې بحث کیږي چې یو سړی د دندې ګوښه شي او د دندې ګوښه کول د عار او شرم نه ده او نه د دې په هغه په کمښت باندې یا د دې په عدم ظرفیت باندې دلالت کوي نه دا خبره ده کله کله د مصلحت د دې باعث وګرځېږي چې دندې ګوښه شي کله کله سیاسي مقاصد دلته موجود اوسېږي نو شخص د همدارنګه ټولنیز مصلحتونه په نظر کې ونیسو نو شخص د دندې ګوښه کیږي نو دې کې څه دا یو څه عیب باید ونه ګڼل شي رازو بل د شورا د مجلس د غړو ټاکنې طریقه څنګه ده د شورا مجلس غړي به څنګه ټاکو شرایط هم ټول ذکر کړو ورته ښه ټاکنو طریقه په کوم طریقې سره طریقه چې دا ولس ته پرېښودل شوې ده عام مصلحت ته پرېښودل شوې ده او داسې خاص داسې طریقه نشته چې موږ اسلامي شریعت دا خاص دغه طریقه ده چې دغسې طریقې لاسه د لارې باید موږ د شورا مجلس دپاره د شورا غړي وټاکو نه ټاکنه ولس ته پرېښې ده ټاکنه د مسلمانانو مصلحتونو ته پرېښې ده څه قسم چې مسلمانان یې ښه ګڼي چې هماغه شرایط په کې وي موجود وي چې مخکې موږ درسونو کې ورته اشاره کړې وه د شورا غړو کې کوم شرایط وي هغه شرایط چې په کې موجود وي کولی شي ته د شورا غړی انتخاب کړي چې کومه طریقه د مسلمانانو په ګټه او نفه وي کومه طریقه ورته اسانه وي په هماغه طریقه ټاکلې دوی کې کومه خاصه طریقه نه ده پکوته شوې بس د مسلمانانو خوښې ته پرېښودل شوې خبره ده خو دومره تأکید شوی دی چې تاسو باید د وړ کسان شورا ته ولېږئ او وړ کسان شورا ته لپاره انتخاب کړئ تر څو پورې د خپل ولس څخه صحیح استازیتوب وکولی شي دغه شرایط چې موږ مخکې ورته ذکر کړو دا باید مراد شي او بله خبره دا ده چې په شورا مجلس کې د هرې سیمې د نفوسو په تناسب باید غړي وټاکل شي چې دا په شرایط کې یو لاره ده چې د نفوسو په تناسب باید غړي وټاکل شي کوم ځای کې نفوس زیات غړي هم زیات د نفوس تناسب کوم کم هماغه عمره د نفوسو په تناسب باید غړي وټاکل شي لکه دې لپاره موږ واضح دلیل لرو غوا دویم تړون کې چې نبی علیه السلام موږ وایو چې نهه کسه د خزرج د قبیلې څخه
او درې کسه د اوس قبیلې څخه وټاکل ولی ځکه چې د شورا کې چې د درې یا تنه راغلی وو د کې چې د دوه شپې ته تنه خزرج قبیله و نو ځکه نه هتان حالت وټاکل شو او یو لس کسه چې د اوس د قبیلې نو ځکه هغه نه درې نفر وټاکل نو هغه تناسب په نظر کې نیول شوی په اسلامي شریعت کې نو د تناسب نفوس په تناسب باندې باید د شورا غړي هم وټاکل شي څومره چې نفوس هماغومره د شورا غړي باید د شورا مجلس لپاره تعین شي راځي یو کورنۍ دنده موږ کړی ده چې زموږ هیواد هم د ملي شورا درلودونکي ده آیا نوموړی شورا د اسلام سیاسي نظام شورا سره څومره ورته والی لري په اړه دلایلو په نظر کې نیول سره یو مقاله ولیکئ دلته چې دی زموږ ملي شورا موږ وجود لري آیا د دې چې د اسلام سیاسي نظام سره څومره ورته والی دی څومره دا شورا چې دا اسلامي سیاسي نظام چې کوم شرایط ذکر شوی دي شورا د مجلس غړو لپاره څه رقم طریقه ده طریقه او باید خپل صلاحیتونه و غیره دا باید مقایسه کړل شي او یو لاندې غونډې مقاله په دې باندې تاسو د دلایلو په رڼا کې ولیکئ چې آیا څومره زموږ ملي شورا د اسلام سیاسي نظام سره اړخ لګی وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.